وړو لاس لیکچر کې موږ یونټس ډسکس کړل. ټیک شو. اوس موږ د یونټس لګ انټرنیشنل سیستم ته راځو. سیستم انټرنیشنل. ټیک شو. In 1960, an international system of units were established which is acceptable throughout the universe. ما دا خبره وکړه چې زموږ سره کلاسیکلی سیستم اف یونټ چلیدل، چا به په دې میجرمنټ کو، چا به په دې میجر کو، چا به په دې میجرمنټ کو، میټر دی، بیا سانتي میټر دی، بیا فوټ دی. د دې په دې منځ کې ایزیلی کنورژنز هر سړی نه پوهېده، نو په دې وجه باندې یو داسې سیستم یوز کولو چې په ټوله دنیا کې یو شان استعمالېږي. د هغې دپاره بنیاد کېښودی شو په 1960 کې په پیرس کې په فرانس کې یو میټینګ وشو. د دنیا ټاپ ساینټسټ ول راغلي پیرس فرانس کې، او داسې چلو وکړو. An international system of units was designed which is acceptable throughout the universe. دا په ټوله دنیا باندې acceptable دي. This system of units was designed to overcome the difficulties in universal measurement. دا د څه لپاره جوړ شوی و چې څه difficulties وو. ټیک شو. مطلب دې زه به مثال درکړم چې موږ په فوټونو کې میجرمنټ کوو، انډیا والا په میټرو کې کوي، نو زموږ 100 فوټ وړوکی دی او د هغه 100 میټر به غټ وي. ټیک شو. نو دې د کمپیریزن لپاره یونیورسل میجرمنټس نه کېدل. In this system, 7 quantities were taken basic and the other were derived. پوره ډسکشن نه بعد 7 quantities دی بیسیک واغستل او نور یې ډیرایو کړل. ګوره په دې میتھمیټکس 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا بیسیک نمبرز دي. د دې نه بعد چې دی نو هغه د دې د کمبینیشن نه ډیرایو شوي دي. ټیک شو. په مخه ځه جو سي سر نه دی معلوم که ته فرض کا 1 3 5 7 8 9 نو دا ټوټل د دې نمبرز کمبینیشن دی. نو دې ته موږ وایو بیسیک نمبرز، او د دې نه بیا نورې جوړیږي، هغې ته موږ ډیرایوډ نمبرز وایو. بیسیک فزیکل کوانټیټي ته وګورئ. په بیسیک فزیکل کوانټیټي کې لاول دی لینث واغست، یونټ په میټر، سمبل وړو یاد ساتئ، کیپیټل سمال کې به ډېر خیال کوئ. سمبل یې سمال ایم دی، ماس دی په کیلوګرامز کې به میجر کیږي، دا سمال کیجي دی، ټایم دی په سیکنډ کې به میجر کیږي او سمال ایس دی. ترموډاینامیک ټمپریچر دی په کیلون کې به میجر کیږي او دا کیپیټل کې دی، ولې د ساینټسټ نوم دی. ساینټسټ نوم چې کله په سپیلینګ کې لیکي نو سمال به یې لیکي او چې کله یې په سمبل کې لیکي نو کیپیټل. الیکټریک کرنٹ دی په سمال ا امپیر باندې ریپرزینټ کیږي، په کیپیټل ا به ریپرزینټ کوي. اماونت اف سبسټنس ام او ال ای مول دی او دلته ام او ال دی. لومینس انټنسټي کینډلا یونټ دی او په سی ډي باندې دی ظاهري. ټیک شو. دې کې ما ولیکه په نوٹ کې، ګوره لینث ماس اینڈ ټایم ار فنډامنټل کوانټیټیز. ګوره فنډامنټل کوانټیټیز څه ته وایي؟ ما په دې ځای کې یو ټرم لیکلی دی. فنډامنټل کوانټیټیز څه ته وایي؟ لینث ماس اینڈ ټایم ار فنډامنټل کوانټیټیز. دا فنډامنټل کوانټیټیز دي. فنډامنټل کوانټیټیز دا دي چې ام کې اس هم استعمال کړي دي، سی جی اس هم استعمال کړي دي او د استعمال کړي دي. دریو واړو سیسټمو مین کوانټیټیز دا دي. ٹھیک شو. Length, mass and time are fundamental quantities because as the system of units have used them as basic quantities. ټولو دا بنیادی چیزونه ګرځولي دي. In mechanics, most of the quantities can be expressed in terms of fundamental quantities. Mechanics مطلب دا منګه چې چپټر 3 او 4 وو دا موستلی میکانکس ته په دې کې چې ټول کوانټیټیز ته مات کې په اخر کې ته دا جوړیږي دا درې وانه. ټیک شو. د چا یونټ راځي کې جی میټر پر سیکنډ، د چا راشي کې جی میټر پر سیکنډ سکوير، د چا راشي کې جی پر میټر پر سیکنډ. ټیک شو. The quantities are not definable in terms of other quantities. دا quantities ته په نورو quantities کې نشي ډیفاین کولی، مطلب دا د چا نه نه دي جوړ. Length, mass and time are fundamental quantities. In details لپاره MCQ د یادې ساتئ. There are three basic quantities in CGS. ټیک شو. دا ټوټل د NMDCAT او د KMUCAT لپاره important question دی. There are three basic quantities in FES, three basic quantities in CGS, three basic quantities in MKS. There are 7 basic quantities in SI system. ٹھیک شو. دې question ته وګورئ. Which of the following is basic unit? اکثر وړو ته دا question وکړي نو وړه دې ته وګورئ وایي دا خو نه دی او دا خو نه دی او دا خو نه دی، وایي سر none of these دی. ګوره هغسې چلو کې وایي سر دا بیسک کوانټیټیز دي چې ستاسو په ذهن کې بیا سیسټم انټرنیشنل چلیږي، تاسو دا ګورئ چې سر دې کې خو پکې یو نشته. نو ګوره ستا نه خو دا تپوس نه دی کړی که نه چې which of the following is SI basic quantity. دا یې نه دی کړی، تا ته وایي بیسک کوانټیټي کومه ده؟ سانتي میټر بیسک ده که نه. موږ په دې ځای کې ونه چې په سی جی ایس سیسټم کې دا دی
په سی جی اس سیستم کې باقاعده سنټیمیټر ایز ا بیسیک کوانټیټي استعمال شوې ده. ټیک شو. نو په دغه وجه باندې موږ وایو چې ام سی کیو دی which the following is basic quantity. نو دی خو نه دی بالکل سنټیمیټر is a basic quantity. The correct option is C because centimeter is a basic unit in CGS system. وړو دا خو زموږ سره خیر داسې یونټ دي که نه چې دا اولډ یونټس دي او په اس آی سیسټم سره یې کمپیریزن دی. دا خو ما د انټي ټیسټ لپاره لیکلي دي. د FSC سټوډنټس دا مه ګورئ، دا ستاسو لپاره نه دي ښه. دا څومره نوټس چې کوم دي نو دا بیسیکلي زما کتاب دی، دا په هغې نه زه لیکچر جوړوم ښه، په مارکیټ کې اویلیبل دی.